د کابل نیوز درنو لیدونکو سلام. بالاخره د افغانستان د حکومت او اسلامي حزب ترمنځ د سولې هوکړلیک لاسلیک شو. دغه هوکړلیک به په افغانستان کې له سولې او ثبات او امن سره څومره مرسته وکړي؟ د دغه هوکړلیک د عملي کېدو په لاره کې به د خنډونو شونتیا شته او بالاخره به له حزب اسلامي سره سوله پر طالبانو څه اغېز وکړي؟ وایي هغوی به له سولې سره لیوالتیا وښیي او د افغانستان حکومت سره به د سولې خبرو اترو ته حاضر شي. په نننی ژورلید کې په همدې موضوع بحث کوو. زه اسد وحیدي یم او سټوډیو ته مو رابللي درانه مېلمانه دي، د پکتیکا پخوانی والي محب الله صمیم، د غزنی پخوانی والي او د حزب اسلامي غړی فیضان الله فیضان، او د سیاسي چارو شنونکی ثواب الدین مخکښ. تاسو درې ورته ښه خلاص وئ، په خیر راغلئ. والي صاحب، پیل له تاسو کوو. دغه هوکړلیک یا له حزب اسلامي سره سوله به په افغانستان کې پر جګړه او دغه راز پر سوله څه اغېز ولري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. وحیدي صاحب، تاسو ته او د میز درنو ملګرو ته ټولو هیوادوالو ته سلامونه او نیک هیلې. علیکم السلام. له حزب اسلامي سره دغه توافق یا دغه پریکړه چې وسوه یا امضا سوله، دا په هغه سیاسي ډګر کې ډیر مثبت تاثیر لرلی شي. بل دا ده چې د افغانستان خلک، ولسونه، هر یوې سولې ته ډیر جدي او اشد ضرورت لري او سوله غواړي. سوله د خدای جل جلاله حکم ده او د هر افغان غوښتنه ده او ضرورت. نو کله چې ښاغلي حکمتیار د سولې دغه بهیر ته یا دغه پروسې ته لبیک ووایو او شامل سو، په سیاسي ډګر کې به هم د افغانستان حکومت ته تر ډېره بریده اعتبار ور په برخه کې، او همداراز به هغه سیاسي بهیر یو څه ګړندی شي په هیواد کې. په جګړه ییز ډګر کې ممکن ډېر مثبت تاثیر ونه لري، ځکه حزب اسلامي یا هغه څوک چې له ښاغلي حکمتیار صاحب سره تر اوسه له نظام نه د باندې پاتې وو او یا یې مخالفت کاوه، هغوی په هغه جګړه ییز ډګر کې ډېر فعال نه وو، ځکه اوس له ښاغلي حکمتیار صاحب سره د یوې جبهې په حیث یا مثلا د ډېرو مسلح کسانو په حیث ډېر کسان نه راځي چې دلته به خپلې وسلې کېږدي، او په هغه ساحه کې چې دوی فعال وو عملا جبهې وې یا جنګونه کول هلته به آرامي راشي. اما یو تاثیر به ولري د دې لپاره چې نورو وسلوالو مخالفینو ته به دا وښیي چې د افغانستان حکومت هم کومې خبرې د سولې په رابطه باندې کوي، یعنی واقعا سوله غواړي. یعنی تاسو وایئ چې په رواني لحاظ به تاثیر، په رواني لحاظ به تاثیر، ځکه چې اسلامي عملي جبهې نه لري یا دغسې جغرافیه لکه چې نور مخالفین لري په ځانګړي ډول طالبان، دوی نه لري. بل دوی سره نه و. نو دلته ده چې په رواني لحاظ به په طالبانو باندې تاثیر ولري، هغوی ته به دا وښیي هغو طالبانو ته چې هغه افغانان دي او د افغانستان له حکومت سره یا له نظام سره یا له دې ساختار سره ذهنا ډېر وران نه دي. هغوی به یو امیدواري به ورته پیدا شي، یو باور به ورته پیدا شي چې د افغانستان حکومت خو یعنی چې خبرې کوي د سولې لپاره تقریبا عمل ته یې هم رسوي. دغه په رواني لحاظ به یو تاثیر ولري، اما په جګړه کې به کمښت غیر ممکن وي، ځکه په جګړه کې ډیری طالبان فعال دي او دغو طالبانو یا دغو مخالفینو شاته هغه حامیان چې هغه له هیواد نه بهر طالبان تمویلوي، مخالفین تمویلوي او د افغان وژنې پروګرامونه هلته ورته جوړوي، هغه لا په خپل حال هغه پروګرامونه پاتې دي، هغه ځالې پاتې دي، تمویل منابع پاتې دي، د هغوی جبهې پاتې دي. یعنی په جګړه ییز ډګر کې به کوم تاثیر ونه لري، اما په رواني لحاظ او په سیاسي لحاظ به د ښاغلي حکمتیار راتګ تاثیر ولري. مننه فیضان صاحب. په دغه هوکړلیک کې چې د دواړو لورو لخوا لاسلیک شوی، یوه بحث دا دی چې د حزب اسلامي غړي به راځي یا کسان به یې راځي وسله به ږدي، یعنی دوی به وسلوال فعالیت ختموي. مګر ځینو کسان سره پوښتنه دا ده چې حزب اسلامي چیرته وسلوال فعالیت درلود په دغه تیرو کلونو کې؟ په ځینو ځایونو کې ډېر واړه فعالیتونه سترګو شوي، ډېر زیات رسنۍ ته په دې تړاو معلومات نشته چې حزب اسلامي
ګوکې ډېر وسلوال ولري ډېر جګړیز فعالیت یې کړی وي کوم وسلوال به د اسلامي ډلې وسلې وګدي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. موحدی صاحب تاسو ته او تاسو ټولو کارکوونکو ته او هم دواړو محترمو مېلمنو ته او ټولو قدرمنو اورېدونکو حضور ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم. وعلیکم السلام. محترمه، لکه څنګه چې تاسو وویل، رښتیا هم حزب اسلامي په دغو اخیرو څو کلو کې د جنګ جبهې ډېرې ګرمې نه درلودې، او هغه وخت چې د خارجانو حضور دلته په افغانستان کې په کثرت سره وو او ډېرو خارجانو مختلفو ملکو دلې اوسېدلې، هغوی تقریبا نظامي سنګرونه یا جګړه ټوله د خارجانو په باندې وه. کله چې خارجان له افغانستانه ووتل او د هغوی تعداد او شمېر کم شو، نو په هغه اندازه د اسلامي نظامي جبهې او یا جنګیالي هم تقریبا آرام دي، ځکه هغوی له وخته همدغه تعهد درلود، شاید تاسو هم درلودلی، د رهبري او د مشرتابه هدایت هم خپلو ټولو جنګیالیو یا ټولو مجاهدینو ته همدا اوسي د داخلي قواوو په وړاندې یا د اردو د افغانستان د ملي اردو په وړاندې یا د پولیسو په وړاندې یا د دولتي مامورینو په وړاندې، لکه څنګه چې طالبان مخالفت لري، هغه په قتل رسوي، جنګونه ورسره کوي، ترور کوي، حزب اسلامي همدغسې برنامه او پروګرام نه درلودل. ولې بیا هم هغه جنګیالي چې په هغو وخت کې هغه مجاهدین چې په هغو وخت کې په تېرو کلو کې په ځینو سیمو منطقو کې درلودل، اوس تقریبا هغه لکه څنګه ستاسې وویل په هغه اندازه به نه وي، ولې همداسې نشته هم نه دي. په داسې ولایاتو کې فرضاً لکه میدان وردګ، همدغسې ولایت لکه لغمان، په داسې ولایاتو کې لکه کونړ، نورستان، په فرض مثال په فاریاب، په دغسې ځایو کې یا په کندوز کې ځینې کسانو ډلې او ګروپونه او مجاهدین درلودل چې هغه د حزب اسلامي تر مستقیم کومندې لاندې وو. نو په 2014 کې امریکایان خپل اډو ته ورټول شوي، له هغې دېخوا ته دوی وسلوال فعالیت په هغه کچه نه لري چې پخوا یې درلود. معنا په جګړه کې فعال نه دي. کله چې په جګړه کې فعال نه وي، نو د دوی له سولې سره یو ځای کېدل به په جګړه کوم اغېز هم ونه لري. یوه خبره بل هم ده، وحیدی صاحب، هغه داسې په اخرو وختو کې موږ تر کومه ځایه معلومات سوی ډېر داسې ولایات شته چې د حزب اسلامي پخواني متحدین او مجاهدین له ځینو مجبوریتونو په اساس د طالبانو په سب کې ولاړ دي. هغه ناخوالې، هغه مجبوریتونه چې د دولت لخوا له همدغو خلکو سره جریان درلودل، خصوصا دغه جریان ډېر په سمت شمال ولایاتو کې په سترګو لیدل کېږي. نو په دې خاطر د موږ توقع او امید دا ده، یا تر کومه جاسې موږ معلومات لرو، د حزب اسلامي له مجاهدینو چې یا د حزب اسلامي له اعضاو چې په هغو ولایاتو کې به ډېر انشاءالله داسې طالبانو په نامه چې تر اوسه جنګېدو او د طالب تر قومنده لاندې وو، هغه به د حزب اسلامي له همدغې پریکړه لیک سره یا د حزب اسلامي د رهبري د هدایت مطابق له دولت سره یو ځای شي او د طالبانو له صفه به راووځي، او دا ډېر امیدواري ده. یوازې د حزب اسلامي نه، د ګڼو نورو جهادي تنظیمونو کسان هم له طالبانو سره شته. یک سړی ووایي د یو نسل د جهادي تنظیمونو له طالبانو سره دی، له حرکت اسلامي نیولې تر اتحاد او تر ګڼو تنظیمونو پورې، تر حزب اسلامي پورې. کله چې هغوی پخوا راغلي دلته په کابل کې دي، مشران راغلي، مګر د قومندانانو طالبان سره پاتې شوي، څه تضمین شته چې د حزب اسلامي کسان به جلا کېږي او له سولې سره به یو ځای کېږي؟ د حزب اسلامي او د نورو جهادي تنظیمونو ترمنځ ډېر فرق دی، ځکه چې دا جهادي تنظیمونه سي او جهادي رهبران سي د افغانستان نور کسانو، هغه له پخوا له همدغه دولت سره یو ځای شوي او دلته یې مستقیما وظیفې درلودې، او د هغوی رهبرانو یا په اصطلاح هغه مشرتابه کسان ټول همدغه دولت کې دخیل وو، او حزب اسلامي رهبري له دولته خارج وو او د خارجانو په ضد باندې جګړه کوله. همدغه تفاوت سته. رښتیا هم ځینې او بله بله طرفه د حزب اسلامي قوت یا د حزب اسلامي نفوذ چې په افغانستان کې د نورو تنظیمونو سره دا ډېر فرق لري. د حزب اسلامي الحمدلله ډېر زیات متحدین یې درلود، د جهاد په وخت کې د ټولو انقلاب یا د ټولو مجاهدینو د ملا تیر تشکیلوله. همدا وجه یې وه چې د حزب اسلامي قوت له هغو وخته په دغه شکل باندې باقي پاتې. ځینې کسان وایي چې دا نور د تاریخ برخه ده، قوت نه دی پاتې، حتی ډېره وړه برخه ده. دا د هر چا خپل تحلیل او ارزیابي ده، لیکن تر کومه ځایه چې موږ معلومات یو، موږ د حزب اسلامي غړي یو او حزب اسلامي له کړو وړو یا د حزب اسلامي له فعالیتو چې معلومات لرو، انشاءالله په سولو باندې، په دغه اوسنۍ جګړه باندې او د مخالفینو په سپوپو باندې به ډېر مثبت تاثیر ولري. د حزب اسلامي همدغه باب د ټولو لپاره خلاص وو، هغه کسان چې د طالبانو تر قومنده لاندې د حزب اسلامي مربوط خلک تر اوسه پورې جنګېدل، هغوی ته نور دغه وجد په لاس ورغی او دغه دلیل ورته جوړ چې رهبري یې رانه، خود به خود به خلک هم د طالبانو له سپو به یا د ټولو جنګیالو یا د ټولو هغو ډلو چې د همدې دولت او نظام په ضد باندې جنګېږي له هغو شي انشاءالله راووځي. مننه. مخکې اکثر ډېر کسان له دې سره موافق دي چې دا یو ښه ګام دی، افغانانو هرکلی کړی او د سولې په برخه کې چار ګام اخیستل کېږي، افغانانو هرکلی کوي که یو انسان له وژلو ژغورل کېږي، دا یو نیک ګام دی.
مګر یو باس دام دي چې دولت لدی مسلې سره ډیر زیات سیاسي چلند کوي څومره چې وړاندې مسله تر ډیره ختمه شوی و قصته نه دغه حالت ته وساتل چې دلته د ملي وحدت حکومت وخت پوره کیږي دوه کال پوره شول دوه ورځې وړاندې همدغه سی حالت ته راورسول او د دې لپاره چې حکومت ته یو ډول ساه پرې ورکړي او تداوم ورکړي او وښيي چې فعال حکومت ته ژوندی دی نو قصته نه دغه یونیټي ته برابره کړه څه فکر کوئ چې تاسو فکر کوئ چې حکومت ډېر زیات سیاسي چلند کوي او غواړي د حزب اسلامي راوستل له خپل مشروعیت سره وتړي مننه وایي دې صاحب تاسو ته میلمنو ته او د کابل نیوز لیدونکو مینهوالو ته سلامونه او ښې چارې اجازه راکړئ چې ټول ولس ته خپلو چارواکو خپل ولسمشر ته په ځانګړې توګه سره د حزب اسلامي د رهبرۍ هغه باظرفیته او بادراکته هیئت ته چې په دغو مذاکرو کې ګډون درلودې دغه ستر تاریخي قدم مبارکي وایم ولسمشر ته د یو لاسته راوړنې په توګه او حزب اسلامي ته د یو لوړ ظرفیت درلودلو د دې د درک په توګه چې دوی درک کړه چې دا وطن نور دوی ته ضرورت لري او د سولې ته ضرورت لري دوی ته خپله مبارکي وایم او دوی نه مننه وکړم د افغان په حیث باندې موضوع دې موضوع ته چې آیا دولت سیاست کوي که نه د دولت وظیفه او دنده همدا ده چې سیاست وکړي د دولت دنده دا ده چې ځان قوي وښي ځان ځواکمن وښي په خپل ځان باندې د ولس باور پیدا کړي خپل مخالفین کمزوري وښي او ولس ته وښيي چې موږ یو قوي دولت یو دا د دولت دنده ده ولې راځو هغو ځینو واقعیتونو ته چې هغه د افغانانو په توګه نه دي چارواکو په توګه موږ باید له ولس سره شریک کړو او د ولس هغه باورونه د ولس هغه عقیده د ولس هغه اخذ چې له اوسنیو سیاسي پروسو نه ده هغه باید تت نه وي بلکې هغه باید درون شي یو موضوع دا ده چې زه مخکې موږ او افغان ځوانانو تر یوې اندازې پورې د حزب اسلامي د جګړې هغه نویت ته موږ څېړلی موږ یو اندازه دا امید لرو چې سوله به کېږي له حزب اسلامي سره دغه دلیل دا و لکه مخکې چې ورته فیضان صاحب اشاره وکړله چې حزب اسلامي که جګړه هم کوله خپل ځینې سرې کرښې او خپل ځینې اصول او اسلوب یې درلودل یعنې په دې معنا چې د ملي ودو سرتیر یې نه وژل عمل انفا تاسیسات یې نه ورانول سړکونه یې نه ورانول دښمن یې معلوم و له هماغه دښمن سره یې جګړه کوله بله موضوع دا ده چې سوله که موږ وغواړو که ونه غواړو سوله یو اړتیا ده سوله یو ضرورت ده سوله د ولس غوښتنه ده سوله په دغه هیواد کې چېر څوک په سوله کې کار کوي هغه د همغه سیاسي چارواکي یا د همغه سیاسي حزب هغه آینده تضمینوي یعنی لمړنۍ ضرورت لمړنۍ اولویت له هر افغان سره ولما سره چې کلمنګ ولس مشر ترای ورکوله هم دغه مونږ اولویت ورته ټاکلې چې په هر څه کېږي په سوله باید وشي یعنی دې کې خو دې ځای نشته چې سوله د افغانانو غوښتنه د غواړي حتی دغه ګام ټول افغانان اټکلې کوي استثناءات به وي کم کسان مګر خلک په دې باس کې وي چې راوستلې دغه سی ورځ ته چې هلته د حکومت دوه کال پوره کیږي او هلته دا وکړل کلاس لیکي د لپاره چې حکومت خپل عمر پر وغځي نو هم دې ته زر اعظم یو دوه نقطه ته اشاره کوم لدی مخکې دا چارتیا ده د عمومي واقعیت ته ولست غواړم دا واضح کم خپل ځوانانو ته غواړم دا واضح کم کم مخالفین دي که هغه موافقین دي د دولت تر چتر لاندې ځان کوي چې تاسو باید نور پوه شئ هر هغه څوک چې د سولې مخالفت کوي هغه د افغانستان دښمن ده هر هغه څوک چې د سولې د راوستو په پروسه کې کاغله طالب سره ده کاغله حزب اسلامي سره وه کاغله بل ناراضي کس سره ده ولې جبهه معلومه ده هغه د افغانستان دښمن ده داسې کسان په دې دولت کې همدا وشته چې د هغه تاوان او ضرر له حزب اسلامي نه د دولت تړیرو در حال کې په دولت کې شتون لري داسې کسان په دې دولت کې اوس هم شته یا د دولت تر قلمرو لاندې یا د دولت تر قانون تر سوري لاندې ژوند کوي چې د هغه نه د حزب اسلامي ته د هغه تاوان ډېر ده له سفارتو سره ناستې پټې اجنډا یې په مخ ولي کار دی کوي نوم د حزب اسلامي او د طالب به دی انتحاري اندی راوړي نوم د حزب اسلامي او د طالب به دی نو بنان ولس ته پوښي چې څوک د سوې مخالفت کوي هغه زمونږ او تاسې له منځه نه ده هغه افغانیت تژمن نه ده زمونږ ګټ تژمن نه ده بله خبره د یو موضوع چې تاسې وختي دوی نه پښتنه وکړه خو زه غواړم اشاره ورته وکړم چې دغه جګړه د حزب اسلامي راتګ به په دې په دغه سولې پروسه او په ښې حکومتولۍ په مختلفو مسایلو باندې څومره اغېز ولري ګورئ که د افغانستان جګړه دقیقا وڅېړل شي تر اویا فیصده پورې د افغانستان جګړه یوه رواني او مورالي جګړه ده دېرش فیصده یا پنځه دېرش فیصده دغه ارقام چې دي دا کېدای شي فزیکي جګړه وي سنګر جګړه وي او دغه جګړه بیا طبقه بندي شوې هم نه ده تر اوسه پورې په دې باندې داسې یو بنسټ کار نه ده کړی چې دا معلوم کړي چې څو فیصده طالب په دې جګړه کې برخه لري څو فیصده په دې کې حزب اسلامي برخه لرله څو فیصده په دې کې غیر مسؤول وسلوال برخه لري څو فیصده د تریاکو قاچاقبر برخه لري څو فیصده د جرمي اقتصاد مسؤولین برخه لري څو فیصده نړیوال تروریستان دي څو فیصده بهرني تروریستان دي یعنی دا جګړه تر اوسه پورې تصنیف او طبقه بندي شوې نه ده چې موږ دقیق وایو چې حزب اسلامي به څومره رول لري ولې د جګړې د رواني پلوه
د دوی راتګ دا ثابتوي، د حزب اسلامي راتګ دا ثابتوي چې دا جګړه نوره مشروع او روا جګړه نه ده، ځکه حزب اسلامي یو اسلامي ادرس پاتې شوی دی. حزب اسلامي یو روحاني او د اسلام او د مذهب له واقعې له نگاهه یو ادرس پاتې شوی دی چې خلک ورته عقیدت لري، نظر سیاسي یې پرخته. نو همدغه دلیل ده چې د طالبانو په صفونو کې یا په نورو مختلفو صفونو کې چې د افغانستان په ضد څوک جګړه کوي، د دغه رواني جګړې او د دغه فزیکی جګړې نه راګرځي او مورالي او رواني فلوه دا ډېر تاثیر لري. دا یو موضوع. بل موضوع، ولسونو په بسیج کې تاسو ولیدل چې حزب اسلامي ټوټه ټوټه شوی و، نیمې په شمشتو کې و، نیمې په افغان دولت کې شامل و، نیمې د دې له وجې چې رهبر هلته پاتې د دوی په دې دولت کې بیخي برخه نه اخیستله، مثبت کارونه یې حتی نه کول. اوس به د حزب اسلامي رهبري، د حزب اسلامي مشران، هغه اجرایه شورا، عالي شورا، دا ټول به په دې وتوانېږي چې د افغانستان هغه ولسونه چې په یو نه یو ډول دوی سره ارتباط درلود، دوی ته نسبت درلود، هغه به ټول بسیج کړي، هغه به منظم کړي، د هغوی نه به د دې هېواد او په رغولو کې، په بیا رغونه کې، په مثبتو لورو باندې د ولس په بسیج کولو کې، په هغو برخو کې چې خلکو د مجاهد او د بل او د بل په نوم باندې صرف د جهاد ټټر وایي او په مقابل کې هېواد ورانه او مقابل کې غلاوې کړې، مقابل کې فساد کوو، مقابل کې غصب کوو، او مجاهدین نه و، دوی نه به زما هیلم داده او په کار ده چې داسې وکړي چې دوی هغه د مجاهدت، هغه د روحانیت، هغه د حزب اسلامي رښتینی او سپېڅلی اړخ نور رابرسېره کړي او لسونه د وطن د آبادۍ لپاره، د وحدت لپاره، د ټولو مسایلو لپاره سره بسیج کړي. تاسو ګورئ چې حزب اسلامي اوس داسې نه شي چې خلک وایي چې دی د اسلامي نماینده ده که سیاسي شنونکی ده. حزب اسلامي په ټول افغانستان کې خپل اعضا لري. یوازینی تنظیم یې زه بولم چې دوی په یو سمت، په یوه ژبه، په یو قام پورې نه دي تړلي. تاجک پکې شته، هزاره پکې شته، حزب اسلامي دغه قیمومیت، حزب اسلامي دغه سختار داسې د نهیله داده چې یوازې جګړې لوري ته باید فکر ونه کړو، د ولس په بسیج کولو کې، د قدرونو په استخدامولو کې، د افغانستان په بیا رغونه کې، د افغانستان په وحدت کې، په افغانستان کې د یو سیاسي، حزبي او ګوندیز رقابت رامنځته کولو کې اسلامي، حزب اسلامي باید ډېر غټ رول ولري. اوس دغه کسان چې ناغېړه و چې ما مخکې ورته اشاره وکړه چې په کور ناست د اسلامي کسانو دا دوی راجذبولی شي، ورته وایي چې راځئ نور موږ راغلو، تاسې زموږ قدرونه یې، ماسټریان لري، دکتوراوې لري، زه یې پخپله پېژنم، دوی به راشي په دولت کې به همکاري وکړي. پاتې شو دې لپاره چې تاسې اصلي سوال ته راشم چې آیا رښتیا دولت دغه کار وکړ؟ لکه ما چې مخکې اشاره وکړه، هغه ننګونې او چلنجونه چې دلته شتون درلود او د هغوی لپاره په کار هم داسې و چې داسې شوي وای، چا دولت ننګاوه؟ پرون به 15000 کسان راوېست، 2000 به راوېست د جهاد په نوم باندې امتیازات څوک اخلي؟ کله چې د سولې مخالفت چا کو، د دې دلیل هم دا و چې غو کسانو ته چې د دولت په داخل کې شتون لري، ولې د دولت سره همکاري نه کوي، بلکې د دولت نه امتیاز اخلي، د ملت په بیا رغونه کې، د ملت په یووالي کې رول نه لوبوي، بلکې صرف په خپل شخصي تنظیمي او خپل مافیایي ګټو پسې ګرځي، هغوی ته باید دا دولت هم دا وکړي ولسونه هم کوي. داسې معلومېږي لکه مجاهدین په مجاهدینو وهي. نه، هغه هم نه ده، مجاهدین په مجاهدینو نه وي. هر فاسد ته باید مجاهد و نویل شي، غاصب ته باید مجاهد و نویل شي، غلط ته باید مجاهد و نویل شي. هغه څوک چې ګوري، هغه څوک چې د ګمرکونو بسته اواید په جیب کې اچي، هغه څوک چې بسته ولایت انحصار کړی ده، هغه څوک چې په زرګونو ټنه وړي په بندرونو باندې به ګمرک راتیریږي، هغه له غشا سره چې رښتیا مجاهد د فرق لري. د اسلامي نه زده غواړم تعریف ته اقرار شو، ډیر کم به پاتې شي، ډیر سخت هم دی تیرېدل ترې. ګوري، هر هغه څوک چې په دغه موازنه او په دغه توازن کې قرار لري، هغه باید بیل شي. او د اسلامي تیر ته به موږ نه ورګرځو، موږ راځي تیر تاریخ د دې لپاره مطالعه کو چې آینده کې تر څنګه ګټه اخیستی شو. د ما غوښتنه مشخصا له حزب اسلامي نه، له رهبری نه داده چې تیر چې ده په هغه باندې ډېرې خاورې واړوي، هغه پرېږدي، راشي خپل مجاهدت، خپل مبارزه، خپل حقانیت په یو نوي چوکاټ کې، د وطن د آبادۍ، د وطن د خلصونو د ښه بسیج کولو، د افغانیت او د اسلامیت د تقویت لپاره په ډېره سالمه توګه سره د یو ډېر قوي حزب په توګه راښکاره شي او کار وکړي د وطن لپاره. ډېر زیات سیاسي چلند ځینې کسان وایي چې شوی، اصلا ډېر زیات د سولې پر ځای د ملي وحدت د حکومت د تداوم باس دی، یا ځینې کسان حتی دا باس کوي چې امریکایي اډو ته د مشروعیت یو باس دی، هغه یو وروستی مجاهد چې پاتې و هغه هم راوستل شو. په دې اړه راته ووایي، بیا دویم به برخه کې به دې ته راشو چې څه اغېز به ولري پر طالبانو او له طالبانو سره پر سوله. اصلا د افغانستان د جګړې هغه مهم بود بهرنی بود، یعنی دلته جګړه د افغانانو نه ده، افغانان پکې وژل کیږي او د دغه بدمرغې جګړې د سون مواد ګرځېدي، یعنی دا هم سړی نشي ردولای چې د دغه
موضوع د نهایي کولو تر شا نو د نورو خلکو توافقات نه وي، حتما به وي، ځکه به وي چې اوس دلته مسله دا ده چې د ښاغلي حکمتیار صاحب له تور لیست نه د ایستلو موضوع په ملګرو ملتونو پورې او په بهرنیانو پورې تړلې موضوع ده. دا چې هغوی توافق کړی ده او هغوی د افغانستان له حکومت سره منلې ده، دا د دې معنا لري چې په دغه توافق نامه کې یا په دغه توافق کې یا په دغه حل کې نړیوال هم ښکیل دي، ذاتي وي یوازې کوم بل څه نه وي، خو دا مثبته ښکیلتیا ده، یعنی موږ خوښ یو له دې نه، اما دخل حتمن دي. نو بناء د افغانستان حکومت هم له یو سلسله ستونزو او مشکلاتو سره مخ و، هغه دا و چې د حکومت له منځ نه داسې غږونه راپورته کېدل چې یو په بل باندې ډېر تند او ترخه انتقادونه او تورونه پورې کېدل، چې نه د افغانانو داسې توقع وه چې دوی به یو په بل باندې داسې تورونه وارد کړي او نه هم د نړیوالو داسې توقع وه. کله چې دوی یو په بل باندې تورونه ولګول، انتقادونه را رسنی سول، اختلافونه بیخي باندې راووتل، نړیوالو هم ټکانو، دا د نړیوالو لپاره هم یوه ستونزه وه. هغوی دا نه وه پرس کړي چې دوی به دومره سره مخالف کېږي چې بیخي به موضوع باندې راوځي، خو ښه کار دا وسو چې دغه اختلافات تر یو بریده بیرته په حکومت کې دننه هم حل سو، د سولې دغه دروازه هم ونه تړله سوله. زما په نظر د دغه توافق نامې ځنډېدل او شپږ میاشتې طول نیول په حکومت کې دننه ځینې ستونزې ولې چې دوی ونه توانېدو چې زر امضا کړي او په یوه دوه میاشت کې دا مسله حل کړي. بل دا مسله په مجموع کې سیاسي مسله وه، لویه مسله وه. طبعا ښاغلی حکمتیار صاحب به هم له دغه راتګ نه، له دغه توافق نامې نه سیاسي ګټه پورته کوي، دلته به خپل سیاسي فعالیتونه کوي، او همداراز د افغانستان حکومت هم په دې کې طبعا د دې تر څنګ چې د ولس د ښېرازۍ لپاره، د جګړې د ختمولو لپاره، د افغانستان د ثبات لپاره یې ځینې ګټه پورته کوله، دوی به خپله سیاسي استفاده هم ځینې کړې وي. دا چې مثلا له مزار نه ځینې اوازونه راپورته کېږي او د دې توافقنامې حمایت کوي، او یا مثلا دلته په هیواد کې دننه هغه کړی چې تر اوسه پورې یو نوه شک موجود و چې دوی به شاید مخالفت کړی یا به مخالفت کوو، او اوس د توافق او د همغږۍ غږونه ځینې راپورته کېږي، دلته یوه سلسله ستونزې موجودې وې. طبعا هغه ستونزو ته هم تر یو بریده پورې د ښاغلي حکمتیار صاحب راتګ ښه وسیله وګرځېده او دا مسایل سره دغه جهې ته راورسېد. مننه یوه دمه لرو، له دمې بېرته خپل بحث ته راګرځو.